منګه د غنی رحمان کسکر صاحب سره ناس یو او راځه مینوالو چې د دنا یو سو غندور شیرونه د سباره کې شیر وړاندې کې صاحب ابو خپل ځاني د دې فیز نه موږ یو کاټ لګ کرستو شه یو غند سره په دې چې غریبي کمزوري د سم وته نه یو کنه مزدوري دی او کارونه دی کنه او نو موږ سره به هر حال بیا هم یو دوه شعرونه یاد کړي خوشته یو امید دی هغه به موږ تاسو ته ووایو که ستاسو امید خوښ به شي ضرور او یو شعر دی دا زما د استادي په مطلب باندې ما په ترخه جوړ کړی دی وی چې تا ته عجتې نو خوږې خبرې کوي او عجت چې د چا سر شي نو کږې خبرې کوي او زاري او مینت زور مه کوه مالو ګټه نرشه بیا ته خبرې مه کوه پیسې خبرې کوي او چې مخ ته وله ګورې د کتو قابل به نه وي خو دولت چې ورسره وي د خطرې خبرې کوي او دا نن هغه یاران دي چې پرون یې خاندل ماته او نن مخ په مخ ولاړ دي چې ترخې خبرې کوي دا افسوس دی یعقوب والا چې د سرو مال پې تېر وي او کسکر هغه خلک در پسې خبرې کوي غزل مې یاد کړې یو ارمان خو د دیدن راله بوره کا یو ارمان خو د دیدن راله پوره کا خیر دی بیا راته د مرګ توره تېره کا خیر دی بیا راله د مرګ توره تېره کا او ته مې سترګو لکه جل شونډو له خوندې یو ذره مخ د نکاح به راښکاره کا او ښکاري ګل که جواهر چې ته یې ګورې زړه لږ دا ځلې نظر کې اندازه کا او چې روستې یمه رضانو مخکې خیر دی هر دیدن کې راسره جګړه سره کا او غم د یار کلمه کسکر غنی رحمانه غم د یار کلمه کسکر غنی رحمانه اوس مې لږ شان په دیدن زره زره کا ډېره لا کسکر صاحب ډېره مننه.